أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to UK Education. نن زمانگ topic دے mixture تا اردو کے امیزہ ویلے کی. The mixture آسان definition زمانگ سردا دے. Impure form of matter is called mixture. ناخالص حالت تا مادی تا mixture امیزہ ویلے کی. دا زمانگ سر آسان definition دے. گوری کتاب والا منگ تسوی a mixture is an impure substance. وی mixture چلے دا زمان سرا impure substance دے ناخالص چیز دے formed with two or more than two substances. کوم چی جوڑی کی دا دو یا دا دو نزیاتو substances نا چیزون نا are physically combined with each other in any proportion. او جسمانی طور باندې راوځي شوی په هر یو proportion چی د دې خاص proportion نشتی په یو خاص تناسب سره نه. The components from which a mixture is formed we components the کم نه چې دا mixture جوړي keep their original properties او د دې original properties چې کوم دي هغه به کې چې کوم د دې چې کوم خاص خصوصیت ته نو هغه خاص خصوصیت په هغه component کې موجودي یعنی هغه بلاس کېږي نه. A mixture can be easily separated by physical means into its component او mixture چې کوم دی په اسانۍ سره داغه components physically جسمانی طور باندې هغه جدا کی. sugar solution خا داغه example چې کوم دی مثلا sugar solution دی د چینی محلول a mixture of sugar and water کوم چې موږ سره امیزه ده د چینی او د اوبو. salt solution بل زموږ سره salt solution دی د مالګي محلول a mixture of salt and water کوم چې د مالګي او د اوبو امیزه ده are the example of mixture. دا د mixture زموږ سره مثالونه دي. Some common uses of mixture. وس د mixture کوم عام استعمال چي دي table 5.4 mixture and its uses. وس mixture د موږ سره او دغه uses دي. نو air چې دا زموږ سره یو mixture دی یو امیزه ده کوم چې د مختلفو ګیسونو نه جوړه. mixture of different gases. نو دا زموږ سره امیزه ده د مختلفو ګیسونو use for respiration and burning process کوم چې د respiration د عملي تنفس لپاره او د سوځیدو د عمل لپاره استعمالي. بل زموږ سره آیسکریم زموږ سره یو mixture دی یو امیزه mixture of milk, sugar, starch and flavor used as a refreshment. نو دا زموږ سره د پویو د چینی او د نشاستې او د فلیور امیزه ده چې مختلف قسم فلیور چې کوم دي ذایقې نو دا غي نه چې د آیسکریم جوړیږي used as a refreshment او د refreshment لپاره استعمالي. بل زموږ سره ټی نو ټیم زموږ سره یو mixture دی mixture of water, sugar, tea and milk used as a common drink. نو دا د شي امیزه ده دا زموږ سره د اوبو د چینی د چپاړې او د پيو شي امیزه ده کوم چې عام ډرینک په تور باندې استعمال عام چې موږ کوم سکو کوم چې زموږ پښتانه شي زیات تر چي دي غس کی. ink mixture of different dyes used for writing purposes. ink چې کوم دی صحیح نو دا زموږ سره د مختلفو رنگونو امیزه ده کوم چې د لیکلو د مقصد لپاره استعمالي د لیکلو لپاره موږ دا صحیح استعمالو. بل زموږ سره د الایز چې کوم دا زموږ سره ذاتی مرکب دی mixture of different elements دا د مختلف elements نه جوړل چې باقي کې زموږ سره brass, alloy of zinc and copper. brass کوم چې زموږ سره د zinc او د copper شری دغه یو ذاتی مرکب دی used for making decoration pieces and hardware items کوم چې د ډیکوریشن پیسز لپاره استعمالي کوم د آرایش زیبایش چیزونه چې دي پاغه کې استعماليږي and hardware items او hardware چې کوم دي ویلډینګ والا هغه چې دغه استعمالي. table 5.5 difference between compounds and mixtures. وس compound او mixture کې څه فرق دی؟ compound it is formed by chemical combination. نو دا کیمیاوي تور باندې راوځي شوی دی of two or more elements دو یا دو نه زیات elements نه. compound چې کوم دی دوا یا د دو نه زیات elements کیمیاوي تور باندې راوځي شوی دی او هغه compound جوړ کړل. mixture سره it is formed by physical combination. نو دا جسمانی combination راوځي کېدو باندې of two or more elements are compounds یا هغه زموږ سره دوا یا دو نه زیات element دي یا compound دي هغه جسمانی طور باندې راوځي شوی دی هغه mixture جوړ کړل. نو compound او په mixture کې څه فرق شو؟ فرق دا شو چې compound چې کوم دی د chemical combination باندې جوړل او mixture چې د موږ سره په physical combination باندې جوړل.
بیا کمپاوند کې سوی ریشو اف د کنسټیټیوئنټ از فکسډ په دې کې ریشو چې کوم دغه فکس ده په کمپاوند کې ریشو زموږ سره فکس ده پرون موږ ویلو چې H2O چې کوم دی هغه کې دوه زموږ سره هایدروجن دی یو زموږ سره اکسیجن دی نو 2:1 ده نو په دې کې فکس ریشو ده که دا ریشو کته بره کړی شي که دا 2:2 شي نو د دې نه به بل شي جوړیږي نو په دې کې فکس ریشو ده ریشو چې دی هغه به کته بره کېږي نه مکسر ته ګورئ ریشو اف د کنسټیټیوئنټ از ناٹ فکس په مکسر کې چې دی ریشو فکس نه ده که ته پکې یو شیز کمی او بل زیاتی نو دا پکې څه فرق نه پرې باسي بل کمپاوند کې څه خبره انرژي از ریلیزډ اور ابزاربډ ډیورنګ اټس فارمیشن نو انرژي چې کوم دی هغه خارجيږي یا جذب کیږي د دې په جوړېدو کې مکسچر سوی انرژي از نایدر ریلیز نار ابزارب ډیورنګ اټس فارمیشن نو مکسچر دا دی چې مکسچر کې نه انرژي ابزارب کیږي او نه چې انرژي ریلیز کیږي په مکسچر کې دا نه کیږي بیا وی its components can be separated by chemical methods وس compound چې کوم دی نو دغه components هغه په chemical method باندې هغه separate کیږي هغه جدا کیږي د یو بل نه کیمیاوي تور باندې خا مکسچر سوی its components can be separated by physical method او د دې components چې کوم دی هغه د یو بل نه جدا کیږي په physical method باندې صحیح شو په دې کې دا ډیفرنس شو چې د دې کمپوننټس یې د کمپاوند هغه په کیمیکل میتھډ باندې جدا کی او د مکسچر چې کوم کمپوننټ یې غزون سره په فزیکل میتھډ باندې هغه جدا کی کمپاوند کې به سوی کمپوننټس لاس دیر اوریجنل پراپرټیز نو کمپاوند کې چې دی په دې کې ایلیمنټس کوم اوریجنل پراپرټیز چې کوم دي نو هغه لاس کی هغه کې چې کوم اوریجنل پراپرټیز کوم خصوصیت دي نو هغه پکې بیان نه components maintain their original properties او په دې کې components کوم دی هغه خپل original properties کوم دی هغه maintain ساتي original properties پکې هغه تلل کېږي نه